بهترين مركز ومجال على مستشفى. شوید چې تاسو جبری حتمی باید دا کار وکړئ او په دې کې هیڅ لار بل نشته. تر هغه چې اسلامي امارت خپل مونږ له صحنې نه یو حذف کړي او مونږ دې ته نه مجبور کړي چې باید په کور باندې کښېنو، مونږ په کور باندې کښېنو نه، مونږ به خپلې مبارزې ته دوام ورکوو او راځو به خپل کار وکړو. یوې ښځې نه نه باید د هغې هویت واخیستل سي او مونږ غواړو چې زمونږ غږ نړیوال حداقل واوري او دوی پوه سي چې په افغانستان کې ښځې مسؤونه نه دي.